دا نننی واک مونږه د خپل شهیدانو سره د اغه فیملی سره د اظهار یګیته لپاره کړی دی. الحمدلله د مونږه د چارسدی خوره هم ډیره درخی د خوره را چې کلمو وطن ته قوم ته د قربانی ضرورت راغلی دی. نو د نورو د کیپی د پاکستان د نورو ارلا د نورو ډیویژنو په شانتی د مونږ د چارسدی د خورې ځوانانو هم ځای په ځای باندې د خپل وینو قربانی ورکړی دي. او وطن عزیز پاکستان باندې کچری آنچ راغلی نه هغه دوی په خپل وینو باندې چې کم دینو هغه رکاوټ ختم کړی دی. نن په دې لړ کې په پولیس لائن کې یوازې د مونږ په چارسده کې نه پټول کې پی کې ځای په ځای باندې بلډ کیمپونه لګېدلی دي. او دې علاوه ختم القرآن پاک شریف کیږي. دا مونږه د دې خپل شهیدانو سره د هغوی فیملی سره هغوی سره د اظهار یګیته یو والهانه عقیدت سره یو اظهار کوو چې دوی مونږ نه بیل نه دي. اسې شهید چې کم دی نو هغه مري نه، هغه ژوندي وي. په قرآن شریف کې الله پاک فرمایلي خو مونږ ته د هغوی د ژوندي کېدو یاره هغوی د ژوند شعور نشته. مونږه د دوی پسماندګانو ته د دې غونډې د دې ځای په ځای چې کوم دا مونږ کیمپونه لګولي دي د دې ټول کې پی د چارسدی د عوامو د کډیرو د عوامو د طرف نه دا پیغام ورکو چې کوم زمونږ رونا شهیدان شوي دي، کوم افسران دي، کوم ځوانان دي، د هغوی کوم پسماندګان دي، نه هغوی یوازې نه دي، مونږ ټول هغوی سره یو. کې پی پولیس زنده باد، شهدای پولیس پاینده باد. دا نن ورځ چې ده دا یقینا د قوم د ژوندي کېدو او د قومونو د پیدا کېدو ورځ ده، ځکه چې زمونږ هغه بچو قربانیانې ورکړي دي په خپله وینه باندې، چې زمونږ د بچو لکه خپل سبا چې دی نن چې دی نه زمونږ د بچو د سبا دپاره روښانه دغه کړی دی، قربان کړی دی. نو دغه مور پلار چې دی هغې ته مونږ سلام نن پیش کوو، دغه شهجات شهدا لوایکیونو دا بچو ته مونږ سلام پیش کوو، هغې سره د یکجهدی دا واکو او د کی پی پولیس چې دا کم نن دغه ارینج کړی دی او خاص کر د سرډیرو سرکل، نو دې ته زه دړه د کومې نه مطلب د خراج تحسین پیش کوم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. راغلو مشران په دې واقع کې شور دي، کاغذ ڈی آر سی دا کاغذ نور مشران دي، میډیا مرګري دي ټول هغه ته هر کلی وایم. تاسو ټولو ته پته را چې یاره د کی پی پولیس چې دی هغه د چا نه د دې قربانۍ پټې دي. الله ګوا دی چې موږ په خپلو سترګو لیدلې دي چې لکه د دې قوم او ملک لپاره هغې دهشتګردۍ د ماتې کېدو لپاره هغې له غاړه ورکړې ده. هغه د خپل بچی لیدل او د خپل مال حال هم لیدل، د مور پلار هم لیدل، خو د هغې الله ګواله دا داسې جذبه ده چې هغې نه کړې لکه اس کس په دریغ نه دی کړی او غاړه یې ورکړې ده. د قوم او هغه ملک د غټ نقصان نه کړې هغه بچ کړی دی. هغه سلسله کې زمونږ کې دی د یکم اګست نوالې تر چار اګست پورې کړي دا زمونږ پروګرامونه دي. په چار اګست کې مونږ بیا هغې ته کړي باقاعده په هغې په مزارونو ته ځو هلته کې باقاعده مونږ سلامۍ ورکوو. په تین اګست سار کړي لکه ختم القرآن شیبر باقاعدہ جی مونږ د افسرانو د حکم مطابق مونږ چلے لکه باقاعدہ هر یو چلے د شهید کور ته باقاعدہ مونږ رسیدلی یو تلی و سره او باقاعدہ مونږ هغې له تحفې ته حیب پیش کړو چې دا هغې نه وي کېره مونږ د چا هیر یو زمونږ هیر نه دي. مونږ هغې سره باقاعدہ کړي لکه د هغې را بچي زمونږ بچي دي. ختم القرآن مشهور نن کړي ځای په ځای کړي کیمپونه د وینې لګېدلي دي. اتیې ورکړي دا پولیس ځوانان لګیاري سار زموږ ډی ایس پی ہیڈکوارٹر سے پخپل یقین ساتھ کم مینا ورکڑی تو ٹول لکھ لگ جاری اتی ورکی بدی چھ بھائی تاسو زمون نے امنگ تاسو نہیں منگ با بیام بیام او بیام انشاءاللہ کہ دے اس کس میں کرے لکا تو دغن بدرے نہ کو منگ بر دے مر فون دپار کے لیے خپل کے لیے نظرانہ پیش کو شواد پولیس کے لیے تاسو تم دا خواست کہ اگے کے لیے داغی دے درجات بلندے پار کے لیے دواگان والے او دا غی چې کوم دی کې پسمندګانی کې هغه هم تاسو کې دی په سر لاس یا هغه سره کې لکه پوره پوره کوآپریشن ځکه چې هم د دې ملک قوم د پاره غی خپل نظرانې پیش کړې دي. دې سره نورش دي، دې سره د نور پولیس د نور فورسز سوره چې شواداري کاغه د پرایویټ دی او کاغه نور فورس دي دا غی بچو هغه او سلیم بولند دي کې او د نور فورس کې نه غی او سلیم بولند دي کې وغه بیا هم کې نور جذبه پکې پیدا کیږي. کدا نه کې دي خدای دا به دب شي او مونږ هم دکې له به ان شاء الله غاړه په غاړه ورجو کاغه هر څنګه چې د مرګ د تحریک کارې خبرې مونږ براغې نه غاړه نه تاو